یو دغه ژوندې د لاسه ډېر سخت بد حالات کې یم چې د څه شي پسې لاړ شي ورک شي وزمې نه مېوې پسې لېږلی چې منډه لاړ شه وځونډیا ملک صاحب سلام علیکم ملک صاحب سلام علیکم دا ولې دومره ایثار شوې ملک تالا ما څه ویل چې دلته دا میلمه راغلی دی غمشریک صاحب ناست دی ته باید لاړ شي او دغه مېوه راوړې وخت دی او دا دومره ډېره دي څنګه راوړله تا ملک صاحب وګوره کنه یوه یوه دانه مې پرې کتلې ده او بیا مې راوړې ده څونه ډېرې دي وګوره نو ډېرې خو دي خو تا خو روپۍ کمې وړې وې کنه او ملک صاحب دا مې په دې باندې ډېرې تېنه راواخېستې کنه چې هغه ګاډي والا ته به مې ویلې ماما یو دا راکړه ماما یو دا راکړه اوې خپله به مې جوړې ډکه کړو نه پاپا کې به مې دلته واچوله رچا ته خو دې نام لایق تا شلوارې مې پوکړې چې دا حرام دي حرام دي ورشا او دا ټول پیسې ترې راوا نخلې او دا ټول ورله بیرته ورکه مړه او توبه وباسه چې بیا به داسې کار نه کوې ملک صاحب توبه مې ده توبه مې ده دا به ورته بیرته واپس کوم ملک صاحب چې زه یو میاشت دلته دې حجرې ته راغلم تاسو سره کېناستم پاسېدم سم سړی رانه جوړېږي بس ملک صاحب یاره ملک چې په حجره کې نه وي که نه نو اجره خوان کوي نه تماشا خوان کوي نه خبر دا ده چې غمشریک صاحب داسې کار دی چې یو خو د دې د دې لونګي د لاسه بل داسې ده چې زموږ استاسو په دې ټولنه کې ټول خلک همدا رقم دي چې د دې په کیسه کې نه دي چې ښه وروره د حلال او د حرامو تر منځ فرق نه کوي یا چې حلال څه دي حرام څه دي بالکل و وروره دغه کسان چې دغه بار لاړ شي د دوکاندار نه ممیز اخلي بل څهلې بل څهلې او د هغې نه دي هغه د هغې هغه لګي تا له ټول کوي او بعضې خلک یې لاس قطه کوي که نه ځینې که دیقانان دي هم د خلکو په ټو څنګ کې مال پوي مال پوي ولې مال پرد حق خوري وای نه نه مال دې مړه ګرځي څنګ کې په ټو کې ګرځي دا مال نو بالکل نو دغه چې دي دا د وروره حرام زمونږ په ټولنه کې دا ډېر زیات رواج دی ټولو له موږ دا سوال کوو چې تاسو اکثرا چې د چا اجازه نه وي تاسو دا مه کوئ چې تاسو د هغه نه راواخلئ لکه څه رقم له چې ځونډي راواخېسته ور به شو خپره ولله ځونډي ماغزه را خراب کړو د ای وی ټي خیبر درنو قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ په دې هیله چې روغ جوړ او ښه صحت ولرئ ګلو لیدونکو دا د پروګرام دی حجره د ملګري یاران دوستان ټول ناست دي غمشریک صاحب هم ناست دی خو ورځو د دری په خبرونو باندې بالکل زه به لږ هم لیدونکو سره خیر وکړم مینه او سلامونه د خیبر تلویزیون قدرمن لیدونکو ګرانو مینهوالو تاسو د ژوند او رنګ د خپرونې ننداره کوئ دا خپرونه په ژوندۍ بڼه ده ملک صاحب او په ننګرهار به هم خبرې کوو او مطلب دا دی چې په دری خبرونو به هم غږېږو خو دا چې په دری خبرونو غږېږو نو کله چې ته له ننګرهاره تللی د زړګي سره د بهاره تللی او د غزلونو زمزمې ورکه شي شاعر جانانه لې خاره تللی او د محبت کیسه دې چاته وکړم چې غمشریک د څه د پاره تللی واه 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 دا خو یو نیک اقدام و د خیبر د ادارې خبره دا له لیدونکو ستاسو د غوښتنو سره سم اکثرا زموږ لیدونکو به غوښتنه دا وه چې یاره تاسو د افغانستان دپاره پروګرامونه ژوند رنګ ځانګړي کړي دي نو د هغوی د غوښتنو د دغه په وجه باندې دا د دری نیوز راله او لیدونکو دا ستاسو غوښتنه وه چې د دری نیوز بیا د افغانستان دپاره خپرونې چې کومې دي د ای وی ټي خیبر د مشرتابه نه ډېره زیاته مننه بلکې د ټول ټیم نه ډېره مننه چې هغوی د افغانستان دپاره د هغوی په ژبه د هغوی د کلتور مطابق پروګرامونه جوړ کړه او فلحال دغه دی دا اوس چې نشریږي همدا تاسو یې ګورئ نو چې په دې کې دا لعظم ناست یم او غمشریک صاحب دي همدا رقم ملګري دي نو دلته ما تا ګورئ یو بله لوی ډله د ملګرو خو لرو نو پښتو کې یو متل دی که نه وایي زمری هر څوک یېری نه راغلی چې زمری ویروي بالکل نو خبره چې دری خبرونه چې دي دا یو نوخت راغی په خیبر کې ما ته ګوره د ایران نه ازبکستان ته چې د افغانستان سربیره ملګرو میسیجونه کړي د مسینجر د لارې د ایمیل د لارې د واټساپ د لارې ټولو ویلې چې واقعا دا یو نیک اقدام و یو ښه شی دی او د ژبو حقوق ورکړ شو پښتو ته خپل حقوق ورشو دری ته خپل حقوق بالکل او د تازه معلوماتو نه خبره وو ای وی ټي خیبر چې دی دا اولنی چینل دی د پښتو چې کله جوړ شو په 2004 کال کې جوړ شوی دی نو دا اول چینل دی بالکل کله چې د
AVT خیبر جوړخت چې و د کی اوازې پښتو وا خو بیا دا غینه ورسته ورسته د پښتو د پاره چینل جوړ کو وسې دا بل اقدام دادې چې دریلې په کیزیا ورک بالکل بالکل یعنی د خلکو په خوخه د خلکو په ژبه باندې چینل له او بس لیدون کې چې منګ یو بالکل بالکل لیدون کې منګ سره نه کنا نو منګ هیڅ یو دا اوس چې منګ په دې پروګرام کې ناز دی ژوند رنگ کې نو بیا منګ سره بل داس یو څوک ناز دی چې د سندرو سمندر څه فکر وکوي چې دا د سندرو سمندر بوڅوکی بس مړه پروډوسر صاحب هم داسې یو خایه خلکو یسې هم پېژني چې زرولي افغان دی بالکل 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 واقعاً زرولي چې کله د غزل نه شروع کوي نو خل د پرکالۍ په خوب ځانګی له ځان سره نو موږ ورته هم ښه راغلاست یو خپرونه کې زرولي خانه خوش شو چې راغلې د خیره ما زرولي خو داسې نه ده چې موږ له خپرونه کې ښه راغلاست یو دا خو خپله خپرونه دا خو موږ سره په خپله خپرونه کې دی خو مسله دا ده زرولي استاد ډېره پخوا دي یو غزل ویلی او کنه چې زه چې خوار وزار در پسې ګرځم ادر له په یادو زده دا به هم ستړي مشي وکړي د خیبر لیدونکو سره ورغلی لیدونکو سره یو وار هغه غزل باندې خبرې کوو بیا خدا خپل وخت لري چې اوس خبرې وکړي زه غمشریک صاحب تا ته اوبرنګ صاحب تاسو ته زه له کوم سلامونه وایم د خپل ټول اوردونکو ته لیدونکو ته سلامونه وایم خو دیو کی چې مخکنی برنامه هم د خوښ شوی او دا برنامه هم د خوښ غړو ګرځيږي زه چې خورزار در پسې ګرځم نواز مسکین کلام او دا په خیال مې 1990 چې موږ اولنۍ دفعه په تلویزیون باندې د پلار سره په شریکه وویلی وو او همدغه غزلو چې ما ته شهرت راوبخه او زما همدغه ځای نه د موسیقۍ هغه آغاز وشو د موسیقۍ د فن ما سره ملګرتیا اوسه پورې ده نو ستاسو د برکته او د اوریدونکو د برکته خدای تاسو هم ژوندی لري او اوریدونکي ټول ژوندي لري قربان دې شم وروره خو 1990 کې دا ویلی وه بلې ملک صاحب دا هم په 1990 کې ویلی وه او دا زما لکه د نورو سندرو غوندا هم ډېره مشهوره غزل مشهوره خو دا هغې کې خو شک نشته اوس موږ داسې ده چې ته خو ډېره لږ ښکارېږي وه وروره او عمر دې دارې ګوره نور دې خوښه خپله لیدونکي دې ګوري چې خوله 500 لا اچوي دغه راز په ما ویلی انا ویلی خو ته راباندې وویلې خو بلته دا خط لري دا رښتیا دی زه الله دې همداسې تر و تازه لاره ژوندی اوسي نو څنګه چل بل څه هنر خو دا شی دی چې ویدي ارواګانې رایښه یعنې سړی پکې نه زړیږي نو خبره دا ده چې زرولي افغان ته ورځو وی اوله بل هم ورپسې وي په بنجاني چینک کې چای مزه کوي نه واه زرولي افغان نه غوښتنه کوو چې په سندرې پیل وکړي ډېره ښه ده زه همدغه غزل درته زمزمه کوم او دغه بیا به هغه یادګارې تازه کړو خیر سره بالکل
ملک صاحب تو وینیا یې ګوري اها و دا بادونه چې راوال وځي خوارشي غړولې وزر په غرزنګ وي د هر شخص سره تال وړي راوړي په هر تال کې وازونه رنگ پرنګ وي او بل دا چې وای شاعر وای تو اخر لخوا لګو ګونی څنګه هم شریک کنه ولی می مغز خرابې مړل شیر ګوره واورا خاصې د مستۍ تا به چیرته وي جانان او ردل شړنګ هار د باوګانو د بنګړې او یاد خولي زنداني ظلمي په لاس کې لاکوتی غوندي आवाज دات کړیو دا د سین څپه چې مستي مستي غرزي جنگوي د لوړ غرو سره سرونه په همدغه کې څو رنگه توازن دي تر ساحل جراور سي موجونه او د غار چې ته ویني یا ګوري په دې ټولو کې خلقت د موسیقي د اسرافیل له خدایش پهلې پلاس کې ورکړه د انسان سره فطرت د موسیقي دي یعنی موسیقي داس یو څه دي چې زرولی استاد څو کاله مخکې دا والی دا پکې وړو کېدی چې چی خیر زیر چیغه وکړي او بل دا دی و چې نری آواز دي ستاسو تشویق او افسر افزین یو نړۍ مننه کوم دا چې زه هم په برنامه کې غیر دې نه چې غزل او سندرې وایم د خبرو مسرد هم په غاړه لرم نو زما انصر دی چکچا کولا وکړي ډېر مننه نن په برنامه کې لکه څنګه چې مخکې ما خو معرفي کړي زما ټول نوازنده یا همکاران چې ما سره ناز دي خو په هر برنامه کې ما سره خو په هر برنامه کې به موږ یو ملمه سندرغاړې هم ځان سره لرو نن ما چې دعوت ورکړې زما ګران بچي ورور کشر ضیا سحر چې ډېر خولي आवाज خاوند دي خو کې چې ناز دي دا خو کې مې ناز دي او ډېر ذهین سړی دي او ان شاء الله آینده ورته ډېر خینمه
نو زیا سحر تم ستړی مشوي ما اوس خویدوږي چې خوښ شوی مونږ ورته موسیقي پیل کړه زمينه مرته مسید کړه اوس به د سره هم خبرې کوو بالکل نو زیا صاحب خراغلاس ترته خبرونه کې مننه دلیدونکو سره تاسو خبرې کولې شي د ټولو نمخې د مینې ډک ډک سلامونه او الله تعالی دې وکړي چې ټول روغ جوړ وي د صحت په جامو سنبال وي زما د پاره یو زرینه او یو خوشحالي نه ډکه شیبه ده چې زه حتی تر دې دا وخت کار کوم چې تر دې دمه خو لرې وم او اوس شکر دی خپل استاد سره یم او په دې سکرین باندې مې خلک ګوري او الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ وي الله دې خوشحاله لره قربان دې شما یعنی اوس هم کور ودان چې یعنی په دې زمانه کې استاد خو یو منل ډیر دي چې استاد هیڅ مني نه بالکل بالکل یوه وزنې نقطې ته به لږ اشاره ورکړم چې موسیقي وایي چې لسانی ادب که نه دا ادب ژبه ده نو دې کې شک نشته چې هنرمندان یو بل ته ډېر لوی احترام کوي او ډېر په دې عقیده باندې چې د استاد د دعا نه غیر دی هیڅ نشي کولی نو زیا سحر هم په هغه شاګردانو کې دی اس یو بله خبره کوم زرولی استاد برازه مړه شاګردان نه د دې کومه د سي اکیډمي رسمي پونتون دلته شته چې یو سړی په کې مثال لسانس وکړي ماستری وکړي اوس پورې خو مونږ نه دلته مونږ رسمي اکیډمي نه لرو یوازینی یاد په خیر پروردګار دی وبخي میا صاحب اختر حسین چې هغه دغه ذکر کړی و په یو ځلې زما یاد راځي چې په هنرمندانو پښتنو کې هو استاد شاولي چې دی دا استاد دی او د دې مکتب نه چې څوک هم فارغېږي دې مکتب ته یو نوم ږدو نو هغه نوم چې و سپینغر اکاډمي پ ایښی و نو اوسه پورې مونږ د زمینه مونږ ته مسایده نه شوه چې دغه رسمي اکاډمي جوړه کړو د دې شاخونه جوړ کړو دې کې شاګردان وروزو اوسه پورې لاندې یعنې دا مسله نشته چې اوس مثال یو کس لاړ شي که نه اوس دولسم ووایه او لاړ شي مثال پوهنتون ته څلور کاله دغه وکړي لکه په موسیقیت کې زده کړې وکړي او د هغې نه وروسته بیا دوه کاله ماستري وکړي دا خو نشته که نه نه اوبرنګ صاحب محترمه څه خو موسیقي ډېر لوی یو لویه قربان دې شم او شوبه ده داسې وکړه بریک واخله یو وارې بریک تا اخلي نه نو ول نه لیدونکو اوریدونکو یو لنډه دمه لرو د دمې نه پس بیا راځو زموږ ستاسې خبرې او سندرې خوش آمدید بیننده های تلویزیونی خیبر پروگرام مبینی تشکر که پروگرام مبینی جوان دورنگ چطور؟ آه ملک سیب شما خو اکسیجن ماست اگر نباشید ای اجرا تنفس ما قید میشه سیب آه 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 قربان چون بیادر زنده باشی اما قلعه ناصر خان لاله قلعه ناصر خان لاله همینی شاید خبر داده چی اجرام دیر اگر مکڑی ده اوه والا چی جرولی استاز مسئله داده چی خواه رازو دیلا زرولی استاد چې یو خو مړه خبرې را نه هېري مړه خبرې را نه هېري صحیح ده خسته ښکاري بس ښه اوډس زه چې خالي خسته ښکاري مال خبرې را نه هېري شو کله کله تا سره هم داسې شوي دي چې داسې سندره وي او ټپه نیمه وي او نیمه را نه هېري زه پوه یم ماتمن تا به همداسې پوښتنه کوله چې خبرې داسې دي چې زمونږ په برنامه کې هر وخت مونږ د خپلو شیخونو د اورېدونکو دا خیال ساتو چې غزل دم پکې برخه ورکو او مسریز دم پکې برخه ورکو دا اوس دا چې نه ګوره کومل ګری چې ما سره تماس لري یا زره پرمشتر سګيږي خو خوښنه چې را برنامه په څو غبان تقسیم کو په بیل بیل غبان چې دي کې هم زمونږ د غزل او دونکو هم سرابي هم پکې بغته او ټپه مصریزی نن منګ دی خبرې کړې چې منګ وای ټول تر رسیدګو کو د مجومې په شکل نو
اوس نو نوو کلام چمنګ کړي نوو کمپوز کړي قربان دي شمرو رب دغه کمپوز لورشه او یام پکې ډیر غمجن کا چوجاړو او یام پکې د سیس مسک چو خواند دغه دوه کار وکړي دی کو زورو چې څو دا پم خو چې غمجنم کې خدا الکسی او زروري خان ته یادول وړو کما چې منګ به لګروسته په دنګرهار په تاریخي ابیداتو کلچر باندې ثقافت باندې خبرې کو خو دې مخ کې ټوکا کوم یو سړی ملک شوی کور لغه خان راړ خو ول ملک سیب نه ویل ملک سوچ کړی چې و سړی باندې راړ ټول خلک ملک کوئی کور کې اله خزه ملک نه ویا یاره بس بل ورځ ایست هغه غستې امرود کور کې بچی راډل کړو خړې بچو امرود خړې چې ټول ځوانان شي خزا ولا سي مالك سي ابتيم خلا چزوان شي خبر ابالي يو فارسي سندره بوي فارسي نه نه التا اوس دي خو دي خو اد راگ راگ ني مساله ده دي چكم شي کړي فارسي ته بگي هم بر خبر کو صحیح اوس خود پختو یو کلام ده حمزه با جونګړي پرام باندې ډیر اوس سندره بملما وای کتب خا ټول برنامه خا خزر وای سور ما شړلې جوړ شو غرازري مهرباني ضروري Awesome.
سر دی وی زما او زما سر ستا پسنگل کے راجا شیوا جوڑا پوچھو گڑا پسنگل ستا سر دی وی زما او زما سر ستا پسنگل کے راجا شیوا جوڑا پوچھو گڑا پسنگل راج سچیو جوڑا پوچھو گڑا پسنگل کے زمبل کے راسا چیوا جوڑا پوچھو گڑا پسنگل زمینے پر پٹونے ود سرگو زمبل کے راسا چیوا جوڑا پوچھو گڑا پسنگل راسا چیوا جوڑا پوچھو گڑا پسنگل کے راسا چیوا جوڑا پوچھو گڑا پسنگل واقعاً وی شاعر یم خپل ارمان را جول نس و زول غواړم د یار د مخ ګلاب ګلاب لمبی ته مزړه کی خو میرے بانگرهار و جای مقبول کیا اس تاریخی کیا سیرا می بینیم چطور ملک سے وہ چرا نہیں میرے بھی اگر میرے او دا پکی چم ټکړې زمون قدرمن پروڈوسر سی فامید سی نو ننگرهار ته زو ننگرهار می شبهار کی غازی امان الله خان شای غازی امان الله خان مزار ګورو ور سره د پښتنو سیاسي او اجتماعي مشر پاچا خان مزار ګورو له هغه څنګه د ننګرهار سره څنګه ولسوالۍ ده چې بټیکوټ ورته د هغې تولیدات ګورو مالټي او د هغې ښایسته ښایسته مناظر ګورو های بټیکوټ را یاد کړئ بټیکوټ داسې یو سیمه ده زمونږ ولسوالۍ ده او رښتیا خبره چې ډېره مینه ورسره لرمه یو وخت و چې بس دا غم شریک وو زه به ومه او دا پکیج بګورو کنه چې شوې ده دا بټکوټ او ننګرهار بګورو او د باچا خان او غازی امان الله خان مثلا Thank you.
ته هم شراغلاس خیبر تلویزیون دی او تاسو دام غړی د ژوند دورنګ د خبرونې ننداره کوي که څنګه ملک سی دا امو کابل میری نه از جلال آباد با کابل امو مایفر کې میرسی یک جای بسیار خوب و زیبا اینجا برف میبره لوگ اندازه و پیجن اول دستی لارو مای پر لارو رسیده دوم را زر کل را شوی چیده زر مای پر لارو رسیده که چنگه زر ولی استاد نه دوم زر خود اول گو رخم موضوع دا و چی دا کم ملیدون کو چی کم فارمون اولی دار بطی کور دا ولو سواله فارمون او چی اقا زما و دا غمشریک کلی ده خواه دی باغونو که بنا بیجان اکا دی اللہ پک جوندیه لری یو شاعر دی از منگا ناغاو پس اکل را سورو او بس اکثر باتی منگا مالتی مالتی دا کنا را پوٹی بم کلی غمشریک نو دی کار که دیر محارتی سقیل لرلو مخ که میم داغل داغا زوندی لنسیت اکڑو یاد دیشی مالتی با دا شیان بچی لارو لبیا و باغوانان را لغت کو کنا ماو تا باید لار شوال تا داغی باغوانان نو بخن او غوارو زوندیم چیزن وغرا با پا دی خبر باندی چه تا حرام خوڑلی دی دغسی با منگم تلو خو باشومانو صحیح صحیح باشومانو دسی بلارو دی فارمونو لدال مالتو دی دی زیتونو سرا دا زیتونو فارمونو چی دی دلتا املوکو فارمم پکیلو دانالا برو دا بمراوش کول او خواده بم حوز پکی اندوانی سختی زیتی دی اندوانی خو مخلا یاغ وقتون را آیات کرم شرک سیم خبر که دیدن نوی خدای دی خواره که دوڑای خوراوڑا خا نو خبر داده پمیه پر خبره دا خو برزو دا غلا کنه اول خورش کنه دا شاه غازی امان الله خان کالوا کال بوالو السلام علیکم زرگی چو کولو کم زایا پشتو نو پشتو نو پشتو انگلیش لانگویج های هاو آر یو کیا لے بھائی کیسے ہو ٹیک ٹاک الحمدللہ سناو بس میں بھی ٹھیک ہوں زرولی استاذ ہمارے ساتھ ہے ہاں تو پرید اکرن استاذ اردو خب بتاؤ بتاؤ تو سر گھر پزن توڑا سا اردو کرو توڑا سا پختو کرو مکس کریں گے مکس کریں گے خکیال ہے بھائی بتاؤ زرولی استاذ ہمارے پاس ہے بس مڑا دس ہے خزا کرشو کرشو خا خا زرولی استاذ بس مڑا دے دا خدا ملک سے گورا اردو آلا ستا پوریگرام گوری پښتو والی ګوري فارسی وال انګریزان یې ګوري حتی د ټولو د کور ودانی الله دې ټول خوشحاله لري چې زمونږ پروګرام ګوري او خبره دا ده چې هغه به زمونږ خو داسې نه دومره نه یو نه داسې ښکولي یو نه شهزادګان یو خو دا زرولي استاذ ګوري یا سحر ګوري دغه زمونږ کوم ټیم چې دی ناست دي دا یاران د دو دا هنرمندې ګوتې زیا له ورځو زیا یو اړیکه به واخلم ښه اړیکه واله السلام علیکم جوړ په خیر ملګریه څوک او د کوم ځینه ماړی کې ټینګې کړې مورو راخه جوړي همدر صافي خبرې کوم څوک همدر صافي السلام علیکم همدر صافي چل له خی قراری د سیاتونه خدش به ورځې په خیر تیری کې چل له خبرونه ختم شو چرته اعلام خوشاله آباد لرا سلامات اوسې ورورا قربان دې شم تاسو خبرونه ګورم ډیر زیات خوشاله شوم ډیر خوندور خبرونه ده او ډیر مزه باندې روانه ده الله خودی خوشحاله در ژوندیا و سی ورور ته څنګه خو خوې کنه شپې ورځ ګورا یو بقایام لري کنه پاغي خو پويږي کنه آوا پټول خبر پويږي ما اول تاسو ته استاد خیبر ټولو کارکونکو او اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم او تاسو ته او تاسو میلمنو ته وعلیکم السلام وعلیکم السلام اور مودان خوشاله اوسی نو د زرولی استاد کوم سندر اور دل غواړي سندر پرې د من اندر صافي دی ګور دا د سینه ده کنه اندر صافي دی خو کو مسله دا ربا کی دی خو باقی دی باقی دی ګورا اور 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 یو یو هغه مې ودا تاسو خبرونه کې د ننګرهار ذکر کوو نو ننګرهار کو د ادب او د فرهنګ زنګو ده او ماشاءالله ننګرهار خلک د ننګرهار په اوسني وخت کې خوراکونه او مالټې او میان ځان ته څه وایي او ننګرهار خو د شاه غازی امان الله خان د ژمي پایتخت و او بیا پکې دومره لوی لوی هستي دفن ده لکه باچا خان شو شاه امان الله خان شو ننګرهار خلک بختور دي تاسو په ننګرهار باندې خبرې کولې نو ما ته هم را یاده شوم زه به هم پکې یو دوه خبرې وکړم او زه ستاسو د چینل د مشر نه کامران صاحب نه مننه کوم چې افغانانو ته دغه خپرونې برابرې کړې دي او بیا ستاسو غوندې هنرمندان خلک یې راوستي دي زه ډېر زیات خوشحاله یم د هغه نه مننه کوم
او هغه نه یو هیله ده چې یو ادبی خوراونه هم په نوی شکل په نوی رنگ باندې لکه چې مخکې باندې کوالانو او ادیبانو ته به په کې ګډون ورکول کېده نو چې یو ادبی خوراونه بیا شروع کړي او په نوی رنگ یې شروع کړي نو دا به ډېره ښه خبره وي هم به د لیکوالانو او ادیبانو تنده ماتېږي هم به د نورو هنرمندانو او دا دا مننه هم ته کوم چې د افغانستان او د پاکستان د یووالي لپاره کار کوي او د هغې خپل ورونه ګڼي هغوی په سختو مشکلاتو کښې د هغوی دپاره ښه خبرونه او ښې خپرونې خپروي دا ستاسو ناستو ملګرو نه هم مننه کوم همېشه هم لطف کړی دی د افغانانو لاسنیوی هم کړی دی خدای دې په دې چارو کښې تاسو بریالي لري او زرولي استاد صاحب خاص سپیشل سلامونه او الله دې دی هم ژوندی لري دې هم دې هنر دپاره ډېر کار وکړو او د ده د والد صاحب کومې کړنې چې دي هغه هم د قدر وړ دي استاد شاولي بالکل مننه خوشاله اوسې مننه صافی صاحب کور مو ودان همدرد صافی کور ودان الله دې خوشاله لري ملک صاحب محترم بخښنه غواړم ستاسو خبره واخلم نو همدرد صاحب صافی ته دا هم وایم چې زموږ دا برنامه کې موږ لرو انشاءالله په آینده کې به دلته به موږ شاید په آینده کې شاعر میلمه ولرو یو ډرامه نګار میلمه ولرو داسې لکه څنګه چې نن ضیا سحر میلمه لرو هر دفعه به یو ځلې نوې نوې میلمانه به راځي هغې موږ سره او هغوی به په شعر او په ادب او په هر څه باندې به خبرې کوي انشاءالله او نور ننګرهار دغه دی که نه مسله د ننګرهار ده نو زه چې سجره د ښکلو باسم ملک صاحب یخشا نو زه چې سجره د ښکلو باسم نو ټول د ننګرهار وي چې دا ولي وي نو چرته چې اوزګار دي په دې کلي کې موسیقۍ سره نه وایم همداسې یې وایم ترنم دی وایي زه چې سجره د ښکلو باسم ټول د ننګرهار وي چې دا ولي وي نو ښه په دې پوهېږم چې ته نه راځې بیا هم انتظار وي چې دا ولي وي او ضیا سحر هم چې دی د ننګرهار همېشه بهار نه راغلی دی ستړی ستومانه دېرې ته نو هیله مند یو چې په زړه پورې سندرې قدرمن لیدونکو ته ور واړوي هغو به زموږ پاڼه هم خوښه کړي د هیله مند یم چې تاسو که غواړئ چې په زړه پورې سندرې خو شما کې میخواست شما کې چې خوش میکنې همو پروګرامې مره همو پیچې مره لایک کو و خپلې سترګې واړوه یوټیوب بینندههای عزیز همو پیج ما که هست د می فیسبوک هست د یوټیوب هست همو را لایک کنی همو ویډیو ما زیاد ببینی که د ټاپ آف د ویک بیایم د می برنامه ما و ملک صاحب سواره را بیار که بند و خانوګیر را ډراو خبرې لږ غوږ ونیسه یوه خبره بل همده کنه ته خو خپل زور غږې مسله دا ده چې د یوټیوب کې زموږ هغه ورونه افغانان ورونه چې دي ټول باید زموږ د دې پروګرام هغه ویو دغه زیات شي ځکه هغوی خبر نه دي چې ټاپ آف د ویک کې موږ او تاسو خامخا باید راشو همداسې د اوبرنګ صاحب چې هیره مې نه شي پرون را سره د جرمني نه زړه ملګرو خبرې کوله په نامه د عبدالله او چې هغې ستاسو په پړګۍ او په شملې باندې خبرې کولې ما ورته ویل ما لایک ورکوي او کمنټس وکوي ورته دا خبره ستا خبره ښه خبره ده بلکل قربان دې شم ضیا ورځه نو زړګیا یا سحر سوا د چینې غاړه او روان یوم یا جانان ما له خدایا واړه او روان یوم یا د چا د مسازل پشان زن تنار کوي یا ستاد غړي ستاد غړي پشان غاړه او رواني وبا یا ټول پښتنو ته کوم یا زما ګیلا پاتې دا لاڑا پختوں میں اڑاؤں گو اس نام پاتی دا
زما گلا پات دا لاڑا پختو وڑو گو اس نام پات دا لاڑا پختو وڑو گو اس نام لاڑا پختو ایوڑاو گو عزت ترسان شو یور کشوی اگ دیلا منی اٹیٹی دوران شو اور کشوی اگ دیلا منی اٹیٹی دوران یشو لپ سنڈے بدلا یو سیک شمب پات دا لاڑا پختو ایوڑاو گو اس نام پات ٹولو پختنو دیکھو وہ سما کی لپا دیدہ لڑا پختو اڑاو گو اس نام پا دیدہ لڑا پختو اڑاو گو یزان لپارا گٹا کبھی مالا تاوان شوی یت چھ خاو بد نبی لے یا پچ انسان شوی یت چھ خاو بد نبی لے یا پچ انسان یا مالا دی جماعت وان کڑلو سنا میں خان پاتے دا لڑا پختو ریوڑا ہو وہ اس نام پاتے ٹولو پختنو دیکھو یو سرگ لپا دینا لڑا پختو یوڑا ہو بو تشنا مپا دینا لڑا پختو یوڑا ہو بو زبایم پا خاورو کے خخ دلتا بنایما تا دنیا تا بلچا کور دے پکی مل مائما تا دنیا تا بلچا کور دے پکی مل مائما یا تا در رب ایک بسل مر گا یا ترا نہ پاتے دا ناڑا پختو میں اڑاو گو اس نام پاتے وٹولو پختنو دے بیا هم خراغلاس درنو لیدون کو د ژوند رنگ پروگرام دے دی کی زمونږ سره ملګری یاران دوستان ناشتی غم شریک سیب دے زیم ممدغه سی زرولی استاد دی زیا سحر دی نو لوی ټیم دے ملګری دی او نو ډیر زیاته مننه چې تر دې دم زمونږ سره وي نور هم وسه زکه چې په دې پروگرام کې مونږ ستاسو د پاره مختلف مختلف انداز د مختلف قومونو د مختلف ژبو یعنی هغه د دری دی د پښتو دی کې دی چې مونږ پراتلون کی زرولی استاد تاسو له پښی ژبی او سندره هم تیار کی پراتلون کی پروګرامونو کی کوشش بدا کی نورستانی ژبه کی او سندره تیار کی اړی کا براو السلام علیکم جوړ په خیر مرګ لري وعلیکم سلام زه حمید دنګونه خبرې کوم جی حمید خان سړی مشی خراغلاس یو خبرونه ته درته مهرباني ډیر مننه تاسو ټول خیبر منیجمنت سوال ډیر شکریا د کوم بیا سره کوم تاسو نو د کوم فنکاران دي دو شکریا د کوم کور مودان خوشاله اوسې د انګونه مړی کټینګه کړی دا
او استاد زرغولی خان ناست ملک صاحب ناست تاسو کومه غوښتنه د سندرې لرئ نور څه ویل غواړئ موږ ستاسو خدمت کیو مننه ډېره مهرباني بس موږ ډېر خوشحال یو پوه شوې چې تاسو داسې پروګرام شروع کړی دی او ډېر مزه کې ملک صاحب ته سلام او د فنکارانو چې کوم ناست کیدو ته سلام ضیا ته سلام الله خودی خوشحال در ژوندې اوسې ورور هلته هغه دغه خوشته کنه هغه بانګو کې بریت لالا خوشته کنه دی بری مسخر او بریت لالا او بریت لالا شته باران هم چلو دی و نری نری ګلې مو شو او هاي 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 ګلې دی الله نه کوي او بس دغه بارانونه چې دی بیا مبادی ده او تر خپل حد پوري نو الله دې خوشاله لره ژوندې اوسې ډیره زیاته مننه کور ودان چې زمونږه خبرونه سره اړیکه نیولې و زرولی خان سره به خبرې وکي ولی خان الله پاک تاسو خوشاله ستاسو خدا زیا صاحب ته ما خواسته کړل وای ټپی وی ټپی ټپی خو به زیا صاحب ضرور وې در لزیا او ټپی وای ولنه نه وای او ټپی به زرولی استاد مو طرف نه دا غواړې ته تاسو الله پاک ټول خوشاله او آباد ساته کور ودان الله دې خوشاله لره ژوندې اوسې مننه خا کور ودان اړیکه نیولې ودانګونه ولی خان وکنه او امیت خان امیت خان نه نړۍ مننه کوو چې زمونږ خبرونه ته اړیکه نیولې وزنګ وهلې کور ودان بچی لوی نو اوس بزو زرولی خان ته زو کنه سندره او زرولی استاد او فارسی سندره وای فارسی سندره بلې خدای دې ټول بختان آباد لري کدا انګو دی او کدا ټل دی دوابه پړ چنار ټول مونږ ته محترم دی خو زمونږ پروژنه کې هر وخت دی زیار باسته ما یک شیر میګم و تمام سمت شمالی به یک نظر برسا تمام سمت شمالی به یک نظر برسا مرا به خود ببری تو آی نگار کابل زری چپکا کل و نگار جان نگار جان مایه شانه کنی بسیار علی بسیار علی همچنان ما میدانم دیر خواب و ما میخواییم که بری ما یک خندن فارسی کنیم شیخ سعیدی ویا وی چی کسب و کمال کن که عزیزی جهان شوی کسب و کمال کن که عزیزی جهان شوی بی کسب و بی کمال نی ارزد با یک جوی وا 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 نو میرم طرفی استاد زرولی استاد زرولی یک خندنی داری با بله من با نوبت خود در برنامه فعلا یک آهنگ فارسی داریم وا زنده و که غمشریک صاحب کی گپ میزنم در پشتو باشه در فارسی باشه ما کمی ورخطا میشم بخاطر از اینکه بسیار با سیستم دیجیتال دیجیتال گپ میزنه ای دوستان و برای ما یک خندان قشنگی کو ان شاء الله تشکر ما کوشش میکنم برای شما و برای امگی بیننده زنده باشی بیا شش مش بدلم شش مش بدلم
دلم بگار مانس افسوس کی یار یار مانس افسوس کی یار یار مانس واہ بگار مانس افسوس کے یار یار مانس افسوس کے یار یار مانس افسوس کے یار یار مانس تشکر تشکر یک جهان تشکر زنده باشی بسیار خوب آهنگ بود تشکر از بیننده خدا گونه که صحبت و خواندن فارسی ما درست باشه نه از ما خود انشالله درست است و یکی از موزیشن نوازنده ما نوازنده ما انشالله در هر قالب متو آماده است از طرف ما برتان نو نمره دادا خوب از بیادر شما پیش میری بیخی زیاد پیش میری زیاد جور استی سیادت خوب است تو خود تپا چیز آوردی یعنی؟ بسیار چیز است. دیگه گپ خوب بزن که مردم خوب بیشنوامی یا همه تنهایی ما بیشنوامی که زیاد جانی جا ششتا چی خاندانا آوردا خاندانای دری آوردا تپا خاندانا پا بسیار است اونم یک بیادرک زنگ زده بود با اونم واز یک تفه میخانه بخیر ملک سیب یا ویلند دمی تا بلاش دما بجوڑو کچه می بوس کو وقت دوڑای بس دما لورزو دمی خشه دی قدر من دمی دی اللہ دیری کی منگا غرما دا غرما کو بیرتا رزو زکا دیرا که خوب دی دوڑایی کنا آو آو